علیکم. پرون مونږه د ایلیمنټر د ورډپریس په سیریز کې سیکشن ډسکس کړیو. نن به انشاءالله هیډینګز او انر سیکشن او که نور څه ایلیمنټ وغه به کور کوو. نو راځئ چې سټارټ کوو. مونږ به داسې چلو کو چې یو سیکشن به واخلو. صحیح شو. او زه د پیله هیډینګ ډسپلی ایکسپلین کوم، هغې نه بعد به انر سیکشن وکړو. ټیک شو. دې کې زه ورکم بره 100 پکسل هایټ او لیفټ سایډ ته د دې کلر به زه کم سپوز دک رنګ کې او دې له به زه ورکم بیک ګراوند. ټیک شو. انسرټ دا به تاسو ته نه ښکاري، هغه ځکه چې د دې کې دننه څه آیټمز نشته، څه شته نه، نو دا به زه کومه د دې دومره هایټ. ټیک شو. اپډیټ. دا موږ سره یو سمپل لی آوټ راغو. دا تاسو لاګین دپاره هم یوز کولی شئ and so on. نن به موږ ډسکس کوو هیډینګ. ټیک شو. دا یو هیډینګ ما ډریګ کو. د هیډینګ موږ سره په HTML کې مختلف ټایپ سي. H1 2 3 4 5. H1 ټول نه غټي، H2 هغې نه وړوکې، H3 هغې نه وړوکې and so on. ټیک شو. سپوز دا H1 یوز کوم. دا د دې ټیکسټ شو هلو ټیسټینګ. صحیح شو. یو خبره یاد وساتئ، په ایلیمنټر کې که تاسو دلته کې یو وړوکی شانتي آیکن وګورئ، د ډیټابیس آیکن دې ته وایي ډاینامیک ټیګز. دا په مختلف ایلیمنټس کې دي. سپوز زه دې نه ټیکس ایډیټر را ډریګ کړم او دلته کې ګوره دلته ماته ډاینامیک ټیګ شو کوي. که زه دلته کې بټن ډریګ کړم دلته ماته ډاینامیک ټیګ شو کوي. ډاینامیک ټیګ څه شی دی؟ دلته کې خو زه هیلو ټیسټینګ لیکلی شم. په ایلیمنټر کې او په ورډپریس کې داسې څه څیزونه دي چې هغه الریډي هغه ډیټا په دې کې پرته ده، هغه تاسو ډسپلی کولی. سپوز زه وایم چې د هیلو ټیسټینګ په ځای دلته کې د دې پیج نوم شو کیږي. ټیک ده. دې له به زه دا کلر پیله چینج کړم چې لږ ویزیبل شي. زه به دلته راشم ډاینامیک ټیګ باندې کلیک وکړو. دې کې ماته بلا څیزونه ښایي. زه به ورته چیک کړم چې یاره پوسټ ټایټل، د دې پوسټ ټایټل څه دی؟ سامپل پیج. دلته سامپل پیج راغو. صحیح شو. بیا که زه وایم چې یاره دا په کوم تاریخ دا جوړ شوی دی، نو زه دلته کې ډیټ سلیکټ کولی شم. نو دا نومبر 7 2020 پرون موږ دا پیج جوړ کړی دی، موږ سره دا ډیټ راغو. نو دې ته وایي ډاینامیک ډیټا. دې کې بلا څیزونه دي، موږ به انشاءالله په فیوچر کې ډسکس کوو، خو تش مې تاسو ته خو چې تاسو ډاینامیک ډیټا دلته کې چینج کولی شئ. سپوز زه وایم که نه چې دا کلیک هیر ټیکس نه دی، د دې په ځای دلته د دې پیج نوم راشي. نو تاسو دلته راشئ او پیج ټایټل باندې کلیک وکړئ، سامپل. د دې کیس سټډیز، د دې مختلف سیناریوز به زه تاسو ته انشاءالله فیوچر کې که چېرته موږ کمپلیکس ټوټوریل ووایو هغې کې به خو تش مې تاسو ته وي چې تاسو دلته کې دا انزرټ کولی شئ. ها هیلو ټیسټینګ راغو. دا خو مې تاسو ته ډاینامیک ډیټا دلته شو کړه. ټیک شو. دې نه بعد دی لینک. که دا تاسو لینک کول غواړئ سره، نو HTTPS ډایرکټ لیکلی هم شئ google.com، نو دا به ګوګل سره لینک شي. دې نه علاوه دلته کې دا وړوکی د لینک آپشن دی، که تاسو وایئ چې دا د نوي هغه کې کولاویږي نو هغه هم اچولی شئ. دلته هم د ډاینامیک ټیګ آپشن شته. ډاینامیک ټیګ دلته کې څه دپاره استعمالیږي؟ سپوز زه وایم چې یاره دا د دې ویب سایټ URL سره کنیکټ شي. ایچ ټایم زه په دې کلیک کوم دا د هوم پیج ته ځي، نو تاسو سایټ URL باندې کلیک کولی شئ. اوس چې زه ماوس موف کوم نو تاسو ته به لاندې ښکاري چې WordPress -308.108 دا د دې ویب سایټ URL دی. نو دا URL پوینټ آوټ کوي. او که تاسو انټرنلی پیجز سره کوئ نو بیا دې کې ډایرکټ لیکلو کوي را به شي درته. ټیک چې موږ سره دې کې پرایوسي پالیسي یا څه پیج شته، دې کې موږ سره سم نشته ځکه دلته موږ نه شو کوي. ټیک ده. دې نه بعد موږ سره د سایز لارج ایکسټرا لارج سایز تاسو دې ځای نه سیټ کولی شئ. بیا دې موږ سره الاینمنټ دې ته اګین پرون موږ ډسکس کړي دي. دې ته د ډیسکټاپ آیکن جوړ دی، تاسو موبایل او ټیبلټ لپاره هم جسټیفای کولی شئ، سیټ کولی شئ. سټایلز ته موږ راشو. موږ سره دی ټیکس کلر. د ټیکس کلر تاسو څنګه اچول غواړئ؟ سپوز دا کلر. په کلر کې یو بل آپشن تاسو په دې پلس باندې کلیک کولی شئ، نو دا تاسو له هیډینګ کلر دا ما دې کې سیو کوو، نو په فیوچر کې زه دا یوز کولی شم. ریوزیبل کلر زه دلته ډیفاین کولی شم. ټایپوګرافي کې بلا څیزونه دي. نمبر 1 فونټ فیملی، چې کوم فونټ استعمالول غواړئ. دې کې په ایلیمنټر کې د
ګوګل فونټ چې کوم دی دا الریډي انټیګریټډ دی که نه نو تاسو چې کوم یوز کوئ سپوز الګرا سینس دا یو فونټ دی دا زه یوز کول غواړم ټیک شو دا فونټ زه دلته یوز کولی شم دا د دې سایز شو یا دا یو فونټ شو یا دا یو شو تاسو دا فونټ یوز کولی شئ د خپل برانډینګ مطابق ټیک شو بیا د ویټ څه ته وایي د دې فونټ خپل ویټ وي تکنس ټیک شو دا ګوره دا اوس نری شو بیا 400 کې بدل شي زما خیال دی 600 کې لږ شانتې غټ شو بیا 900 کې نور هم بولډ شو او دې ځینې د خپل ویلو دي نارمل ډیفالټ او هغه هم تاسو چینج کولی شئ ډیپینډ کوي په سټایلینګ باندې چې څنګه سټایل ښه ښکاري ټرانسفارم څه ته وایي دا تاسو اپر کیس شو کول غواړئ لوور کیس شو کول غواړئ کیپیټل اینډ سو آن سټایل کې موږ سره نارمل دی ایټالیک دی او په ډیکوریشن کې انډرلاین او دغه قسم څیزونه دي بیا موږ سره دی لاین هایټ چې د دې لاین په منځ کې هایټ څومره دی ټیک شو نو دا خو به تاسو ته په دې هیډینګ کې سم نه ښکاري یا په هیډینګ کې به هم ښکاري دا موږ یو 2-3 ځل کاپي پیسټ کړو نو دې کې به موږ ته ویزیبل شي ټیک شو د دې لاینونو منځ کې هم هایټ دی نو لاین هایټ تاسو دې ځینې چینج کولی شئ وګورئ صحیح ده دا لاین هایټ شو او یو دی لیټر سپیسینګ نو دا هورزنټل سپیسینګ دپاره استعمالیږي صحیح ده موسټلی خلک لاین هایټ یوز کوي ښه دا به زه ریموف کم دا به شي ویلکم ټیک شو او د دې کلر کومه وایټ بیا د ټیکس شیډو تاسو دې له شیډو هم ورکولی شئ لږ شانتې هوریزنټل کې موف کوئ لږ شانتې ورټیکل موف کوئ دا موږ سره شیډو راغله د دې ټیکسټ خو دا بلرینس دی وګورئ بلرینس صحیح شو د دې کلر هم تاسو د شیډو چینج کولی شئ دا وګورئ اوس ریډ شیډو شو او دا شلو بلیک شیډو بیا موږ سره راغو بلینډ څه کار کوي که تاسو فوټوشاپ ویلی وي نو د بلینډ آپشن به زه تاسو ته دلته وښیم زه دې له هایټ ورکوم minimum height suppose څومره شو د دې به ورټیکل الاین سنټر کوو مونږ میډل ټیک شو ښه بلینډ څه ته وایي سپوز دې له به زه هایټ ورکړم یاره هایټ نه دا به زه کم سپیسرې پکې دلته واچو لږ شانتې به غټ شي او یو به لاندې واچو ډوپلیکیټ دا ډېر نان پروفیشنل طریقه مه وکړه خو لکه تاسو مقصد دی تاسو پیول بلینډ څه ته وایي چې دا د بیکګراوند سره بلینډ شي دا بلینډ موډ دی مختلف ملټیپلای دا اوس وګورئ دا ملټیپلای ټیکس شو دا به دې کې به زه وړوکی شان ټیکس واچوم دا به زه غټ کړم بیا تاسو ته اندازه کېږي دا ما های ولیکلو ټیک شو ته دې خوا راشه صحیح شو دا دی اوس بلینډ موډ زه چینج کوم نو تاسو ته به اندازه کېږي چې یاره دا څنګه هغه افیکټ کوي دا وګورئ اوورلی لایټ ډارک کلر اینډ سو آن نو تاسو وګورئ که نه چې کوم یو سټایل چې کوم دی هغه تاسو هغه سره میچ کېږي هغه پرېږدئ دلته ما دا شی کړی دی وګوره یوز کیس یې ته ښیم چې چېرته یوز شوی دی زرکه ډاټ کام کې موږ یوز کړی دی ګوره د پېښور ته ګورئ ښه دا ګورئ دا پېښور چې کوم دی که نو دا کرافټډ دا د اسلامي کالج او د شاته چې کوم تصویر دی د هغې سره مکس شوی دی بلینډ شوی دی دې ته بلینډ وایي ښه دا تاسو یوز کولی شئ ښه دې نه علاوه په ایډوانس کې موږ سره څه دي ایډوانس کې موږ سره مکه مارجن او پیډینګ دی یو خبره یاد وساتئ ما زیات تر چې کوم بګنر ډیزاینران دي که نه یا ویب ډیولپران دي هغې کې یو خبره نوټ کړې ده هغې باندې بس د سایز پیس هغه راغی وي د سپیسینګ نه ورکوي سیزونه له هر یو شی چې کوم دی بل سره نښتی وي کوشش کوئ که نه چې څومره زیات سپیسینګ ورکولی شئ تاسو ورکوئ ټیک شو که نه دې کې ګوره کالم وایډ دا ګوره دې کې دا سپیس راغو بیا که دې له تاسو سپیس ورکول وای پیډینګ ورکول وای 50 اینډ سو آن دغه شانتې سپیسونه دې له ورکوئ تاسو دې سره ویب سایټ چې کوم دی دا لږ پروفیشنل ښکاري زیډ انډیکس موږ پرون ډسکس کړی و دې کې داسې یو شیز هم نشته چې هغه موږ په سیکشن کې نه وي ډسکس کړي ښه اوس دغه څیزونه چې کوم دي دا پوزیشنینګ دا په دې کې څنګه موږ پرون موږ دا پوزیشنینګ ډسکس کړی ګوره پوزیشنینګ کې څه کار کیږي زه وایم چې دا ویلکم نه دا نیم دې خوا راوړېدلی وي زه دا داسې ډسپلی کول غواړم دا ویلکم نه دا نیم دې خوا راوړېدلی وي ګوره دې سره موږ څنګه چل کوو پهله خو زه دې نه دا شیډو خوا کومه شیډو دې سره مزه نه کوي صحیح ده یا داسې چل کړو دا به زه دې خوا راوړم
او زه دا ویلکم چې کوم دی دا به نیم دې سایډ ته راواړم. ټیک ده، دا به موږ کو دقه شانته کې دقه شان صحیح شو. دې له ما ورکو بیکګراوند کلر ایډوانس بیکګراوند، او دلته کې ما ورکو دی له وایټ کلر، او په وایټ کلر باندې به ټیکسټ ځکه ما دا شانته کې د دې بیکګراوند سره میچ ګورو داسې به کو. اوس که تاسو خیال کوئ دا ټیکسټ بالکل دی پورې نښتې دی، کې اوس موږ له پیډینګ پکار تقریبا 20 پکسل وګوره سیټ شو. زه یم چې نیم هغه د دې سایډ ته نیم اخوئ، نو دې دپاره به زه څه چلو کومه، دې دپاره یو طریقه ده چې زه دې کې لیفټ مارجن کم کومه. ټیک شو، لیفټ مارجن کم کو دا موږ تقریبا کو 150، دا اوس دې اړخ ته راواوړېدو. ټیک شو. اوس که تاسو دې باکس له شیډو ورکوئ، تاسو دې له شیډو هم ورکولی شئ، بارډر ته راشئ، دلته کې دی باکس شیډو، دا ګورئ د دې باکس نه یو شیډو جوړه شوه. صحیح ده. نو دې دپاره موږ استعمالو مارجن. ټیک ده، پرون موږ مارجن استعمال کړی خو هغه د سیکشن دپاره و، دا سپیسیفیکلی دا هیډینګ دپاره دی. دې نه علاوه پوزیشن څه شی دی، دا به زه دا مارجن د دې ختم کړم. پوزیشن موږ سره مختلف قسمه دي که نه. دلته ما دا هیډینګ واغستو، ټیک شو، او ما دې نه وایستو ډوپلیکیټ، دا بل هیډینګ لاندې راغورځوم چې نه دا یو بل سره سایډ ټو سایډ وي. د دې دپاره موږ څه چل کوو، دې دپاره موږ استعمالو پوزیشنینګ. زه ما په دې کلیک کو او زه راغلم پوزیشنینګ ته، او دې کې ما کلیک کو انلاین باندې. انلاین مطلب دا چې دا څومره دی دا د همدومره ځای ونیسي. ټیک شو، په دې باندې ما کلیک کو او زه راغلم پوزیشن ته، او دا ما کو انلاین، دا وګوره دا به راوخاتو. اوس دا یو بل سره داسې ټو چینج شوي دي، نو داسې چل وکړي چې یا دې له لیفټ مارجن ورکړه یا دې له رایټ مارجن ورکړه. ټیک شو، اوس موږ دا سلیکټ کړی، دې له زه لیفټ مارجن ورکړم سپوز 20، دا یو بل نه اخوا شو. دې دپاره موږ یوز کوو پوزیشنل. دې نه علاوه موږ سره په پوزیشن کې یو بل ټایپ دی، هغې ته وایي اپسلوټ. چې دا اپسلوټ زه آن کړم، نو دا تاسو بیا په خپله مرضی چې چېرته یې خوځولی شئ. خو دې کې یو مسله راځي چې دا ریسپونسیونس، تاسو موبایل ریسپونسیو وي نو دا بیا خپل ځای نه خوځېدلی وي، دا به دوباره تاسو ایډجسټ کوئ. او یو دی فکس، نو فکس چې چېرته وي هملته کې وي. صحیح شو که نه؟ دا وګوره که تاسو ماوس موف کوئ را موف کوئ، دی به نه خوځي خپل ځای نه، دې ته وایي فکس. دا موږ سره پوزیشنز. ښه، یو بله ضروري خبره چې سپوز ما یو هیډینګ واغستو او دې له ما ورکو وایټ کلر. ټیک شو، بعضې ټایم خلکو سره یو مسله راځي، هغوی چې یار زه د هیډینګ نه مخکې وروستو څه لیکل غواړم. ټیک ده، نو زیاتر نون پروفیشنل څه چلو کې چې دوه هیډینګز واخلي انلاین کې، یو لیفټ ته یو رایټ ته. دا طریقه نه ده. تاسو که په دې هیډینګ باندې دلته کلیک کوئ او سپوز ما ټایټل سلیکټ کو. ټیک شو، ټایټل، پیج ټایټل. دې نه مخکې تاسو څه لیکل غواړئ یا دې نه وروستو تاسو څه لیکل غواړئ، په دې پیج ټایټل باندې کلیک دلته کې بیفور او آفټر دی. صحیح شو، زه دلته کې سپوز ورکړم دا پیج ټایټل زما نه دی پکار. ټیک شو، زه ویم چې سپوز دا شو تاسو له کیس در کومه چې څنګه دا ډسپلی کول غواړئ. ویلکم. ټیک شو، دا پوسټ هغه دی. دلته کې زه اچوم د پوسټ ټایټل، دا سوري ډیټ چې دا کله پبلش شوی دی. اوس چا ته پته نشته چې دا څه شی دی، دا خو ډیټ دی، لکه ړوند ته هم پته چې دا ډیټ دی، خو ته ډسپلی کول غواړې یوزر ته، دې نه مخکې ته ډیټ لیکل غواړې، دلته راشه دا پبلش ډیټ ایډوانس ته راشه، دلته بیفور څه شی ډیټ. ټیک شو، دا شو موږ سره ډیټ. او آفټر دې نه اخره کې څه لیکل غواړې هغه ته اخره کې هم لیکلی شي. صحیح ده. فال بیک څه دپاره استعمالیږي، که ان کیس دا کوم یو پیرامیټر تا کال کو پوسټ ډیټ او دا د ډیټابیس کې نه وي دا ویډیو، نو د هغې په ځای دې څه شو کوئ، یا دغې ته ورکولی شي چې ډیټ ناٹ اویلیبل اینډ سو آن. نو که یو پوسټ هغې دپاره ډیټ راغی وي شو کوي به، چې بل پوسټ هغې دپاره نه راغی نو به تاسو ته ډیټ ناٹ فاونډ شو کوي. دا په هیډینګ کې دغه شیزونه وو. دې نه علاوه سپوز زه دې له ورکړم یو 50 پیډینګ او تاسو بیکګراوند ته راشئ، نو دې کې تاسو دې له دا ګریډینټ میډین بیکګراوند هم ورکولی شئ، که په کار هم وي دا ورکولی شئ. دې له تاسو ریډیس هم ښایسته شانتې کې جوړولی شئ. ګوره بورډر ریډیس، دا ګوره دا ټوټلي په تاسو ډیپینډ کوي چې دا ټولز تاسو څنګه استعمالیږي. فنکشنالیټیز په ایلیمنټر کې پرته ده، فنکشنالیټي په ورډ پریس کې پرته ده، استعمالول ایگزیکیوشن دا ټوټل په تاسو باندې. اوس که سپوز موږ لاړ شو پینټرسټ ته او دلته کې زه ولیکم ویب ډیزاین. ټیک شو، دا موږ ته د خدای بله ډیزاین راغل. اوس سپوز دا یو شو، دې کې موږ سره دا هیډینګ دی، خو دومره زره لاړو دا نه ځوي.
انټرفیس ډیزاین دا ما جوړ انیمیشنز کو لوکل ښه انیمیشن دی دا بل تسټاپ سپوز دا موږ سره یو هیډینګ دی ټیک ده کنه دا هیډینګ موږ جوړول غواړو کویکلی دا هیډینګ موږ جوړول غواړو خاصنګ چلو انټرفیس ډیشبورډ دا کلر دی کلر به زه په کلر پیکر باندې واخلم دا کلر دی او زما په خیال هغه فونټ دی ریلوی دی که څه شی دی دا زه جوړول غواړم دلته کې ټیک شو زه به څه چلو کومه دا ما ډریګ کو او د دې نوم دی انټرفیس ډیشبورډ اوس که تاسو خیال کړئ دا دلته کې دوه لاینو کې دی انټرفیس ډیشبورډ موږ سره یو لاین دی نو که ستاسو د ایچ ټي ایم ایل لږ شان ټکنالوژي لاین دپاره موږ نیکسټ لاین دپاره موږ بی آر یوز کوو بریک ټیک شو دا بریک موږ سره راغو دا د دې کلر شو د بیک ګراوند څنګه دی وایټ دی نو زه به دې له بیک ګراوند هاف وایټ ته به چینج کو خیر دی دا چې موږ سره رایټ سایډ ته چې کوم کالم دی هغه موږ سره ویزیبلی ټیک شو انټرفیس ډیزاین بیا په دې کې څه دي موږ سره خم تنکشابه دا ټول لیکلی شوی دی ټیک ده نو اوس د 3 منټه پهله تاسو ته ما یو څیز ایکسپلین کو تاسو دا ډریګ کوئ بل یو هیډینګ او دلته کې به ولیکو موږ 2 او د بیک ګراوند د کلر څنګه دی وایټ دی هاي هاي وایټ دی او بیک ګراوند چې کوم دی د دې دقسې صحیح شو دا 2 موږ سره راغو خو دا هغه رنګ 2 نه دی ولې فرست تھنګ فرست دله پوزیشن چې کوم دی ان لاین کا نو 2 لیزی ورکو ټیک شو دا چې کوم دی دا ان لاین کا پوزیشن ان لاین 2 بر وختو صحیح ده اوس په دې ټیونینګ مونږ کوو ایڈوانس پیډینګ بل ورکو سپوز 20 او 20 ډیر زیات شو ټیک شو تومره پیډینګ او د بارډر ریډیس هم دی دا مونږ ول ورکو ریډیس ټیک شو او اوس په لک شانته کې هغه سیټ کو مارجن لیفت نه لک شانته کې مخکې کا ټاپ نه ټیک شو اپډیټ انټرفیس ډیشبورډ 2 انټرفیس ډیشبورډ 2 او موږ کران کې هیډینګ موږ سره راغو ټیک شو کنه نو په ایلیمنټر کې پوسیبিলিټی شته دا ټوټل پتا تاسو باندې ډیپند کوي چې دا تاسو څنګه یوټیلایز کوئ دا هیډینګ که څه کوېسچن وي په کمنټس کې ولیکئ والسلام